تازه خبر اماراتو ته د حقاني سفر پاکستان ته د خطر زنګ. د حقاني و سفر پاکستان له سترې تباهۍ سره مخ کړ. پاکستان څنګه د امریکا له پامه وغورځېد او د امریکا تازه تمرکز په چا دی؟ په طالبانو که په پاکستان. بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. میرویس افغان لیکي د طالبانو د کورنیو چارو د وزیر خلیفه سراج الدین حقانی بهر ته لومړنی ښکاره سفر د طالبانو لپاره یو ډیر لوی پرمختګ او بری دی. د امریکا له بندیزونو سره سره د ښاغلي حقانی سفر د طالبانو د نارملایزیشن یا عادي کولو د پروسې یو غټ اقدام دی. تر ښاغلي حقانی وړاندې بریتانیا ته درو طالب مشرانو پټ سفر لاره چې بیلابیلې لیدنې یې وکړې او د طالب مشرانو په وینا په ډک لاس بیرته افغانستان ته ستانه شول. له طالبانو سره د نړیوالې ټولنې او امریکا دا مینه اوږدمهاله نه ده، البته د مشخصو اهدافو تر پوره کولو به دا پټه مینه دوام وکړي، خو کله هم دې فرصت نه طالبان ګټه واخلي شاید همدا طالبان د امریکا لپاره په سیمه کې د پاکستان ځای ناستی شي. تر دمګړی د خپل وګړو د فشار له کبله امریکا او لویدیز د عرب هیوادونو په مټ له طالبانو سره د همکاري او ملګرتیا هڅه کوي، خو که طالبان خپل سختې پالیسۍ نرمې کړي د طالبانو او امریکا اړیکې به لا نورې مخامخ شي. د مرستو لړۍ به پراخه شي او که طالبان او امریکا نور په خبره سره پوه شول په سیمه کې به د پاکستان ضرورت کم یا ختم شي. د پاکستان د ضرورت ختمولو لپاره طالبانو ته لږ تر لږه د ایران په څیر د یوه اسلامي حکومت اړتیا ده چې هم اسلامي وي او هم جمهوري. خو داسې یو حکومت جوړولو ته پاکستان طالبان نه پرېږدي. په طالبانو کې دننه پاکستانی سیری او د طالبانو بهر پاکستان پلوي هڅه کوي چې طالبان سخت دریځې پاتې شي. داسې یو حالت کې چې طالبان نرم شي، نړیوال د افغانستان جغرافیایي موقعیت ته په کتو تر پاکستان افغانستان ته ډېر اړتیا لري. د طالبانو د نارملایزیشن د پروسې په ترڅ کې د سراج الدین حقانی ورهاخوا ځینې نور سفرونه هم په پام کې نیول شوي دي چې لومړنی هغه یې بریتانیا ته و، دوهم یې د سراج الدین حقانی او ښاغلي وسیق و، او درېیم به یې د دوهې له کانفرانس سره هم مهاله وشي او دا لړۍ به ورو ورو وغځېږي. خو که طالبان وتوانېدل چې خپل توندلاري شیخان منځلاري کړي یا د بدیل په توګه د کندهار له پنځو شیخانو لار جلا کړي، بیا د طالبانو د حکومت ړنګول او لیرې کول د هیچا د وس او توان خبره نه ده او طالبان به له نړیوالې ټولنې سره نورمال عادي شي. البته که طالبان توندلاري او د ښځو او بشري حقوقو ضد پالیسیو مخنیوی ونه کړي، نو نه یوازې دا چې د طالبانو او امریکا پټه مینه به رسوا شي، بلکې شاید په سخت نفرت بدل شي.